Numan ben vallahi kim olacağım bu konu şimdi. Kolay olsun kolay olsun. Kolay olsun. Şan kolay olsun. Mafya Kim kazara bu bak, sana ne buraya? Double mafya Margaro double. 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 بيه او تاغي تزبون را دي جاغو سنا سي بول يلا جايز دبل كي وان كي كو چار سكال دبل كي وان كي دنگا كار دبل دبل مرگرو دبل كي ديد وار كي ماما خفاش اسلام لالا السلام عليكم Thank you. اغي تا بشي نفري وطن خدايا نمانتا خوشا سيرا لي نشت. والله دري بنشمنت يا سرور بنشمنت يا رمان دري يو دوا دري سرور بنشمنت يا رمان يو سرور خذ غور با برنامج وعليكم برنامج وورد يا والله عزت خان لا سنگي او د ډاکټر جي سي براغل خو بس هغه زي ډي پلی ده کنه سار وختي کې سره پاسي پليز ماما اي خراب کړي رلانه ده خراب ماما والله چې خراب دي کړو خذ غور په مړي سلام علیکم مرګرو ڈبل ٹیپ لگو گئی پلیز یار چلا گائز ڈبل ٹیپ تاگے مترا ہم گون تے کنا ڈیرا من نہ برو یو سر تھینک یو دی ٹول عمر گرو یو جہان من نہ یار نو دی تے کا دغ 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 ڈبل ٹیپ 160 کسان شو پلیز السلام علیکم السلام سارا لالا دا گیم مو کٹے مر گرو ڈبل بکولا وہی پلیز ایک کسان دے گلونا هاي ده على جنج روان ديني ده تبا يوراس تامي نور قولو نولاي اما انا يو قولتا سبسته نولا بارا كثاني سبو فوداس ده بطيق زما ده فوزة كما زما دولو خي وعليكم السلام سيم خدايا رازا مرا گیم دے نوین نکی پلیز گیم دے نوین نکی مر گرو گیم دے نوین نکی مر گرو گیم دے نوین نکی افغان مننا برو افغان اورورا گیم دے نوین نکی مر گرو پس دل آئے تا تب چل درو خیل خو دا نیم پسر درد شو دا ماما پسر درد شو دا ماما با پسر نا درد کی گی اے خیرنی آو شربادر ارو را خیر کرا لے اللہ دے خوش آلے کا یار ماما تب بڑے گا جب اس کو میں جولے دوں گی جب یہ درخت پہ چڑے گا اور جولے کھائے گا تب یہ بڑے گا اللہ دے خوش آلے کا خیر کی اے سارا مبارک شاہ گیم دے وہ گٹھو نو گیم گٹل دیتا رہا بھائی گیم آگی تک اگر چالا پنشمنٹ ورکے پنشمنٹ والا زدار کا مکانا سب آروکا خودیا پسوک راو ونی مرگرو ٹول ڈبل ٹیپ کے لائپ شیئر کے پیز دیا ماما پھیا ٹنگیا شے او بوٹی ماندے چھٹی او خڑے او فوریو کے اگر زیدا پھیا پارٹی کاو شیخ آخ خیر دے رو رمانینا شیر بادر اس خبر ہے اللہ دے خوشحال دے کہتے ہیں کہ سو مچ بس اس شیر بولم ویری فنی مرګرو ډبل ټیپ نه غواړم ډبل ټیپ نه غواړم مینوالو پنیشمنت لانو ما ما ټیپ نه غواړم مینوالو اے ته ما تا اوس جاب ته وکړه ګین ته ما نه ګیم نشم را کینګ راغلی دی ثانک یو د ما فرست سبسکرایبر ا ثانک یو سو مچ ساده پښتنه رضا پی کے مننه برو وعلیکم مرګر یو ګل دی نو ونی چې دا ډبل لا شي دا ډبل بکولا واخی په دې ز پنشمنت کوم دا ډیر خان دی تی هغه ډیر خان دی ډیر خان دی لیو نه نو سکرین ریکارډینګ سکرین ریکارډ ته سٹارټ کا ما ته پته راو کمنټ کې دې وښته کنه نه په کمنټ څه کې وته خیر او ازو ها ثانک یو بای پاک دا نوم نن ناراض یار او مننه برو الله دې خوشاله کرا سپیکې ته نو صبر مې نه کیږي نور صبر مې نه کیږي
تهاله پیدا شي دبل ټیپ دبل ټیپ دبل ټیپ دبل ټیپ ته خاندا السلام علیکم جناب والے صبر میں تمام ته خاندا من دبم شکر شي خاندا خاندا ستا خاندا د مشکی لید اسرافیل د زپی مل راځوندې کېږم خاندا خاندا او سارات یې ډالې السلام علیکم السلام دبل کی ګور او راستانه روپي یو ځان مننه یار ثانک یو مرګرو دبل بکول او خی کا دبل رااله دې ګل سره نه نه ثانک یو سلام علیکم سلام ثانکس ا لات شا پختونه مننه پښو د کسنه مې خدای پاک ته ته زما غش په رومبنه سبسکرایبر شې ته زما یا ته زما رومبنه سبسکرایبر راستانه مننه برو ثانک یو سو مچ سارا ستا په ټیک ټاک کې څومره وخت وشو زیا آی تھنک 1 ایئر اور 8 منتھس سے دیٹ آی لائک یور فلوریڈا بینگ مرګو ډبل ټی ایف ٹی خدای او او یو مین بس دیر دی کنور مولم نه نه دی کوئی خالدا خالدا پتم ضرورا پیر خورا ته دوه چې په کومه سعودي کې قران علي پاکستان د وخت چې تاریخ روان دي انا جما ترډم باندې سبسکرایب کړو دا په نوې کې روان دي ګوره خیر کو 170 کسان استي ټو دبل ټیپ دبل ټیپ زنه غواړم مينوال دبل ټیپ زنه غواړم مينوال سعودي کې بلخ سعودي باندې خصف کاری وعلیکم السلام جانی څنګه جانی راغلی کوم ځای کې اوس پاکستان ته راغلی کو نه سلام زړګي څنګه نو به چې ست باندې روان یم انام دی او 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 سره کوم څه جام دی دا پس را پیدا سره بس راشه خالد د جام را نه ما ما نه یم کی چې دا بوټي سره بیا چټي وخري نه ما ما نه یم درغلی خا خا دی راغلی خا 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 تا خپل زړه درځه ما ته په ټیپ کوي کنه پرګرو ګان نه وینې کی پلیز ګان نه وینې کی مرګرو یو اخی دا د خوکرای خدای دې شو قربان دي شم مرګرو ګان نه وینې کی مرګرو خالد مننه برو ته ټول مرګرو یو نړۍ مننه کوم الله خوشاله کړي یار یو جهان مننه زنده باد راست مننه برو خوشاله شي کیورا سان تین سو پی کے تو پتہ کہ ماتا نمبر کو دے لینا نہیں کی پلیز تفان دے تو بتا تا چل درو خیم کار ڈرمو کو ڈیر خطا تا چل خیم او صبرو کا ہاں دل تک یہ بس لگتا تا چل درو خیم مگر تم نے وہ خدا سوکرا ودی او جار سمر کرو گے نہ تا سنگ چلے غیبانہ پکی وصل گن نہ پرے وتو انا خدا یا خیر او خالدا یو ډاکټر افل بس دا غږ زور دی خیر شالي دا غږ زور دی اچھا یې اسه وخاندي اوکي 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 ماما زرا لم ویټو کا یو سیکنډ